شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله یقینا پنځپره نو هغه دی غلط په همې شګار دی غلط به نه کوي شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله زمونږ د کبیر سره په دې قیدو کې دسخط کړو به شیخ غلام الله خان صاحب پوري سره مولانا عبد المعبود صاحب چې 20 سال لږی خادم پاتې شو عقیده شیخ القرآن په نوم د کتاب راغله ده پوره تفصیل سره لیکلي باقی د نور مشرانه نو یقینا چې هغه د خپل کشرانو ته غلط لار پرې خېده په غلط لار روان کړی دی شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله پنځپره نو دی په زور باغ دی غزان ته منسوب کړي نو دا غوی د مدرسې په حواله سره زمونږ کبیر هغه خپل ګڼي ځکه شیخ غلام الله خان صاحب رحم الله زمونږ او دا غوی پنځپیران چې دی غوی ځان ته منسوب کوي غوی عمل ته ځان داویدار ګڼي قبضدار ګڼي دی وژنه کوشش کوي چې د زم د لاس و نه وځي صرف یو حربه ده د حق پرستو د بدنامولو د پاره چې شیخ غلام الله خان رحمت الله علی رحمت واسعه کامل الف الف مره چې اغوی اخر کې د اشاعتنا رجوع کړي وا او د بدعتیانو ملګری شوی دا صرف د حق پرستو د بدنامولو د پاره د باطل پرستو د بدعات پرستو د مشرک قوم زوړ عادت ته شیخ غلام الله خان رحمه الله علیه د اول نوالی تر اخره پوری دا د قران او د سنت یو عظیم داعی اور دا د توحید او سنت یو عظیم رهنما او لیډر او دا د شرکیات او بدعات او د توڑ د پارا یو عظیم حجت په دې خلق باندې طول عمر شیخ غلام الله خان رحمه الله علیه دو الله د توحید بیان او د شرک تردید کړه ده او همیشه د سنت بیان او د بدعات رد کړه ده دا نن راځي ویره هغه حیات النبی کی دا عقیده وا دا الله بندا انصاف لگ مخترا والا د شیخ غلام الله خان رحمه الله علیه مائناس شاگردان وګورا زده حضرت شیخ ویسا شیخ صاحب رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعا د شیخ غلام حبیب صاحب شاگردیم اغه د شیخ غلام الله خان رحمہ اللہ علیہ شاگردو شیخ غلام الله خان رحمت اللہ علیہ چې کوم جواهر القرآن په خپل لاس باندې لیکل دي او داغه په جون کې چاپ شوی ته سوره نمل کې الته د سماع موتا آیاتونه وګوره شرک ته کوم رګړاغ ور کړی دا او د سماع عادی قائل ته صفا مشرک ویل دی تو ګور د شیخ غلام الله خان رحمه الله علیه صرف یو تحریر پیدا کا چې اد عشاعت التوحید و سنانا د رجوع خبره کړي د شیخ غلام الله خان رحمه الله علیه یو تحریر پیدا کا چې اغستا بدعات پرست جماعتونو ته د حق نسبت کړي صرف یو تحریر پیدا کا کافی دی د شیخ غلام الله خان رحمه الله علیه یو تحریر دا سے پیدا کا چې اغه ویلی چې دا پلان کې عقیده زمان نو اس میں دا یا پوخا میں وا اس میں ندا صرف یو تحریر یو کیسٹ یو گواہ پیدا کم کافی دا دا خوش خبری دی او خوش اعتراضات دی دا خلقو استاد دی زبانی خبرو نباد دی شیخ غلام اللہ خان رحم اللہ علی آخری دور کی پرد دی منکرات دی حسین شاہ نیلوی رحمت اللہ علی پا کتاب بانی تقریز دی دی شیخ غلام اللہ خان رحم اللہ علی تقریز دی پرد دی منکرات باندی او علت شیخ غلام اللہ خان رحم اللہ علی عقیدت حیات النبی هم ذکر کرے را علت کی شیخ غلام اللہ خان رحم اللہ علی د نیلوی صاحب د ټول عبارتونو متعلق وی چې بهترین کتاب لیکل دی او زما هم د عقیده د کوم چې د نیلوی صاحب رحمت الله علیه نو دا صرف پروپاګاندا دی صرف اوازونه دی شیخ غلام الله خان رحم الله علیه اولم دی بدعات پرستا او شرک پرستا قوم تردید کړه دے اخر کې هم کړه دے اول هم د توحید او سنت صفاحي او اخر پوری د توحید او د سنت صفاحي او خاید شیخ غلام الله خان رحم الله علی مائناس شاگردان چې سمرم دی اغنن پیشات توحید و سنت کی دی بلکره شیخ غلام الله خان رحم الله علی بچی مولانا اشرف علی صاحب هغه اوس هم د اشاعت توحید و سنت امیر دی
اگر تعلق خوز ہم دا اشاعت التوحید و سنہ سره دے اگر چی دا خپلی عقیدین رجوع کول دا اگر شاگردان دا اگر بچی دا اگر کتابونا دا اگر کیسٹی او دا اگر لیکل دا بیاول استا خلاف دی دا اولی دا اشاعت التوحید و سنہ پا ملگرتیا کی دی دا صرف پروپیگنڈی دی زتا خو قرآن و قسم اوکا او پا دی خبر باندی اقرار اوکا چی دا شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ علیہ تقریرات تحریرات یا دا آغا آرا من و عن ما تقبول دی تو خوزہ صرف دا حمتو کا شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ علیہ چی توے چی آغا حق پرست سڑے ہو ستا ہدایت الحیران دا عبدالشکور ترمزی سے آغا دا شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ علیہ دا اول نتر آخر پوری سمر بی عزتی کرے دا پخپل کتاب مقدمہ گورا انشاءاللہ چرت بدر تا مقدمہ پیش کم چی تاسو خود شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ علیہ بارکی اغنا زیبا الفاظ ویلی دی چی اغن ننم زمون پو زلون باندی لکھ دی زلوم پی درد کی تاسو بیا اولی پا ہدایت الحیران کے عبدالشکور ترمزی دا مرگ نا بعد دی شیخ غلام اللہ صاحب سمرا بد ردی او سمرا الزامات او سمرا غلط نسبتون شیخ غلام اللہ صاحب تکڑی دی او یو یو لفظ دا غد تفسیر جواہر القرآن رالی او خپل قیاس ابلیسی کی او دا شیخ غلام اللہ صاحب جوابو نا کی دا چستا سڑے او یاد دا دی عقیدین رجوع کری دا ہدایت الحیران یا پا نور کتابونو کی تاسو دا شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ علیہ خلاف بیاولے کرے دا دین معلومی کی دا چی دا صرف اور صرف دا مقبول خلقو کم خلق چی اللہ قبول کری دا اغین نم دا زان دا پر استعمالول چی خلق دا حق پرستو نا مترف فرچی تب مشرک وی و مشرک یہ تب بیدتی وی و بیدتی یہ او شیخ غلام اللہ خان رحمہ اللہ علیہ دا توحید و دا سنت او دارنگی دا رد دا شرک و دا بدعت دا دی تائید کونکے و دا دی بیان کونکے اول پورے اول ہم و تر آخر پورے دا اغدا بیان و دا موقف